راپورونه وایي ملګرو ملتونو امریکا افغان مرګ چپلاوي طالب پلاوي ترکیې او قطر ته د ګډو اصولو په نوم یو نهمادیزه نوملړ سپارلی چې له مخې یې د ترکیې له جوړېدونکي کانفرانس وړاندې په ځینو مهمو مواردو هوکړه وکړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم وایي چې د ملګرو ملتونو د دې نهمادیز نوملړ کاپي ورته رسېدلې. د معلوماتو له مخې یادلیک په یو ټول ګډونه حکومت ټینګار کوي، خو د یوې مشخصې نیټې لپاره د انتقالي یا لیږدیز حکومت وړاندیز کوي چې یو نوی حکومت د راتلو لپاره زمینه برابره کړي. د بهرنیو چارو وزارت وایي دا متن چې نه مدې لري او د ګډو اصولو په نوم نومول شوی، موخه د استنبول له غونډې وړاندې د مهمو ټکو په اړه د افغان مرکچي او طالب پلاوي هوکړې ته رسېدل دي. بهرنیو چارو وزارت زیاتوي چې دوی ته دا لیک د ورید میاشتې په 13مه نیټه رارسول شوی، خو ملګرو ملتونو امریکا ترکیې او قطر د ګډو اصولو دا نه مادې د وري میاشتې په 15مه افغان مرکچي او طالب پلاوي ته سپارلې. په دوحه کې د افغانستان سفارت لخوا د بهرنیو چارو وزارت پر لیږل شوي لیک کې د دې اصولو په اړه د افغان مرکچي او طالب پلاویو نظریات هم راخیستل شوي دي. افغان مرکچي پلاوي د دې اصولو په اړه خپل وړاندیزونه په څلورو ټکو کې محدود کړي: په اسلامي نظام او ملي یووالي ټینګار، د ټاکنو له لارې د واک لیږد، د ګاونډیو او سیمو هیوادونو لخوا افغانستان ته د ترهګرو د لیږلو مخنیوی، او یوه داسې سوله چې د بلې جګړې پیل نه وي. هغه وړاندیزونه دي چې د افغان مرکچي پلاوي د دې اصولو په ځواب کې لیکل شوي. په دې اصولو کې دا هم لیکل شوي چې د افغانستان خاوره به د بل هیڅ هیواد پر ضد نه کارول کیږي، خو د دې اصولو د عملي کېدو لپاره د مذاکراتو خبره هم اړینه ګڼل شوې. د لیک د متن له مخې طالبانو بیا د استنبول غونډه کې د ګډون سره هوکړه کړې چې د اوربان پاړۍ د نوي ورځو لپاره د تاوتریخوالي کمېدو وړاندیز کړی، خو د نورو موضوعاتو په اړه د نظر ورکولو لپاره له ملګرو ملتونو امریکا ترکیې او قطر څخه د دوه اضافي ورځو وخت غوښتی. ملګري ملتونه امریکا ترکیه او قطر داسې مهال د استنبول له غونډې وړاندې له دې اصولو پر یو شمېر مهمو هغوی د هوکړې غوښتنه کړې چې زلمی خلیلزاده هم په کابل کې له جمهور رئیس غني او د ملي مصالحې شورا له رئیس عبدالله عبدالله سره له کتنې وروسته وویل افغان لوری باید دې غونډې ته له یوې واحدې طرحې سره ورشي. دا په داسې حال کې ده چې د ولسمشر غني لومړی مرستیال امرالله صالح نن په کوهدامان کې یوې غونډې ته د وینا پر مهال خبرې وکړې چې د ترکیې ناسته به روانه اونۍ کې پیل شي چې له طالبانو او له نورو لوریو سره به پکې جدي بحثونه ترسره شي.